السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیټ ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی نننۍ ویډیو به تقریبا شاید چې لږ لانګ موږ نه ویډیو لانګ هم شي بیکاز موږ به د سټوډنټانو یو ریزلټس تیارو ریزلټ مطلب دا چې د هغوی نه به پیپر یې الو هغوی پیپر چیکینګ به کېږي هغې نه بعد د هغوی موږ اپ 10 مارکس راوباسو ټوټل مارکس به راوباسو هغوی ته بیا د هغوی پوزیشن ورکو د پوزیشن بیس باندې به هغوی ته بیا څه ورکو موږ ګریډ د هغه پوزیشن په بیس باندې هغوی ته موږ ګریډ ورکو صحیح دی جي نو شاید چې کېدای شي ویډیو لانګ شي سو ډونټ سکپ د ویډیو مست واچ کړئ او چې کوم دی کې انټرسټینګ مطلب چې کوم دی کې پوینټونه دي هغه مس نه کړئ هغه خامخا کیپ اټ ان مایند کې صحیح دی جي زه رالم ما مایکروسافټ ایکسل کولاو کو او دلته رالم ما سپوز کې ایس ټي ډي په نوم باندې یعنې سټوډنټ نیم واخیستو صحیح دی جي هغې نه علاوه د دوی سپوز که زه فادر نیم علم فادر نیم به هم والم صحیح ده او دلته رالم ګوره دلته ما پیپر یې ولیکلي یعنې سپوز که ما څه میث شول اردو شوله صحیح ده هغې نه علاوه فزیکس شول کیمسټري شوله صحیح شو بایو شول او داسې سره د انګلیش ما پکې سپوز کې اسلامیت هم ولیکو زه د خوارالم دا نوم اسلامیت ما داسې واغوست او زه اوس راوباسم دوی دوی سپوز کې اپ 10 مارکس راوباسم د دوی زه ټوټل مارکس راوباسم هلته راځم زه د دوی پوزیشن پیدا کوم صحیح ده چې دوی د اپ 10 مارکس په بیس باندې زه د دوی او دلته د دوی ګریډ راوباسم صحیح ده چې دا پرابلم دا ټول پرابلم دا ایشو موږ سالف کوو اوس ګورئ تاسو خوښ شي حاجي ما سټوډنټ نیم اخیستی څه مې اخیستی چې سټوډنټ نیم کې سپوز کې زم دیز ار د سټوډنټ دیټ آی هیو صحیح ده دا ما سره سټوډنټان دي چې هر څومره سټوډنټس دي ګوره دا تقریبا دومره سټوډنټان شو زما بیرته سکرول اپ کو یعنې داسې صحیح ده بیرته مې سکرول اپ کول ته مې ډبل کلیک او دلته رالم زه چې فادر نیم کې سپوز کې ما سره حسان داسې شو دا د دوی فادر نیم شو ما سره اوس غوږ شي ها زه راځم جي زما یاره نومان چې کوم ملک دی پلار یې حسان نوم دی په میث پیپر کې د 33 مارکس اخیستي دي اردو کې سپوز کې 50 اخیستي دي فزیکس کې په 100 کې مارکس دي 90 اخیستي دي کیمسټري کې 21 اخیستي دي په بایو کې 30 اخیستي دي په انګلیش کې 70 اخیستي دي داسې په اسلامیت کې سپوز کې 80 مارکس اخیستي دي صحیح دی جي اوس غوږ شي او داسې زه راځم زه دې ټولو ته نه دی داسې یو رینډم یو ویلي ورکوم داسې ګوره ما یو رینډم یو ویلي واخیستلی صحیح دی جي هلته رالم ګوره دې ځای کې ما ډبل کلیک وکړو ها اوس ګوره چې زه اپ 10 مارکس راوباسم څه راوباسم اپ 10 مارکس اپ 10 مارکس دلته څه مطلب شو یعنې ګوره دا سټوډنټ راغلی دی دا نومانه لیک دی په یو پیپر کې 33 مارکس اخیستي بلکې 50 داسې پسې راځي جي زه مې یاره دا زه څه طریقې سره ټول راجمع کړم نو د جمع کولو دپاره موږ یو فنکشن ویلو هغه فنکشن شاید چې تاسو ته یاد وي څه فنکشن و جي هغه فنکشن موږ سره سم فنکشن صحیح دی جي تاسو به راشئ چې ایکول سم فنکشن به د کیبورډ آن کړئ او دا چې کومه ډیټا دا ټوله ډیټا یعنې دا و پیپر شوي دا به څه کوي دا به سلیکټ یو انټر بټن به ووایي نو د په و پیپر کې دومره اپ 10 مارکس اخیستي دي صحیح دی جي اوس ټوټل مارکس څه مطلب دی ټوټل مارکس یعنې دا تقریبا ګوره و پیپر یې دي زما یاره ایچ پیپر څه یعنې زه راځم زه چې دا و پیپر یې دي نو هر پیپر یې سپوز کې په 100 کې مارکس دي نو 100 له چې په 7 کې ضرب ورکړي 700 زما یاره هر پیپر یې څومره مارکس دي 700 مارکس صحیح دی جي دا ما دلته ډبل کلیک وکړو او دې ځای نه ما 700 مارکس دا ما سره راغلی صحیح ده دلته ګوره اپ 10 مارکس یعنې زه په دې ډبل کلیک وکړم دا د دې ټولو سټوډنټانو سره راووتل اپ 10 مارکس راووتو اوس ګوره ها زه مې یاره زه پوزیشن راوباسم څه راوباسم پوزیشن اوس څه مطلب زه مې یاره زه سپوز کې دلته راځم زه یو بل کالم دلته اډ کوم کنټرول شیفټ پلس سره یو بل کالم دلته ما پرسنټیج مې اډ کړو نو پرسنټیج دپاره به تاسو یو بل فنکشن ځان سره یاد لرئ څه مطلب زه دلته راځم ګوره ها ایکول بټن زه مطلب تاله ورور راغلی اورور د رزلټ نو شو هغه 400 نمبر یې اخیستي دي 100 نمبر یې اخیستي 400 صحیح ده هلکه ته تپوس وکړې په څو کې دا 400 اخیستي دي هغه ته ته ویجاره دا ما په 8 مطلب په 700 کې ما دا 400 نمبر یې اخیستي دي او تا ته وایي چې ما له پرسنټیج معلوم کړي جي ما ته په ډي ام سي کې پرسنټیج نه دی راکړی ته ما له پرسنټیج معلوم کړي د پرسنټیج څه راځي نو دې دپاره به تاسو یو فارموله ځان څه ذهن کې کېږدي د پرسنټیج دپاره ایکول به د کیبورډ ټای کې اپ 10 مارکس موږ سره دا مارکس یعنې دا 400 نمبر یې دا اخیستي ډیوایډډ بای ټوټل مارکس صحیح ده ټوټل مارکس یعنې په 700 کې 400 نمبر یې اخیستي دي او ضرب به ورکړي چې په 100 کې به ضرب ورکړي انټر بټن چې دی نو تاسو به سره راځي د سټوډنټ په پرسنټیج راوځي دا فنکشن ځان تاسو ځان سره نوٹ کړئ صحیح دی په دې فنکشن دا که څوک نوٹ کوئ اپ 10 مارکس دا دي ډیوایډډ بای ټوټل مارکس ضرب 100 دا موږ سره څه شی ده د پرسنټ فارموله دی چې زه به دلته ولیکم اپ 10 مارکس ډیوایډ بای ټوټل مارکس صحیح ده او شپ سره ضرب 100 چې دا موږ سره څه شی د
کوم د پرسنټیج یو فنکشن دی صحیح دی جی هغه نه علاوه ګوره دا موږ یو سمپل اگزامپل تاسو نه مدر کو زه راځم په دې کوم دا ډیټابیس ته په دې کې دا اگزامپل تاسو ته ایکسپلین کوم صحیح دی جی زه پرسنټیج ترانم تاسو ما طریقو خو د چا فارموله ده equal obtain marks divided by total marks زه به سو نو equal بټن باندې کیبورډ ټایپ کړو obtain marks موږ څه شي دی دا ګوره موږ obtain marks دا به زه سلیکم صحیح دی جی اوس هغه نه بعد په فارموله کې څه شو جی divided by تاسو به divided by د کیبورډ نه دا ګوره دا موږ سره چې شری دا موږ سره divided by دی صحیح دی جی دا موږ سره divided by هغه نه بعد ګوره divided by obtain marks divided by total marks په کلیک کې شپ سره بس کې ضرب 100 انټر بٹن به دا به تاسو له څه درکې دا به تاسو له obtain marks درکې صحیح ده پړې بار سره ډبل کلیک وکړئ دا ګوره د ټول سټډنټانو چې کوم دی هغه به obtain marks شي به تاسو سره وځي اوس وخت شي حاجی زه اوس غواړم ګوره دې سره ډېر زیات ډیسیمل راکړل نو موږ تیره نیکسټ چې کوم پریویس ویډیو په هغې کې موږ ډسکس کړي چې تاسو به ډیکریز مطلب ډیسیمل به څنګه ډیکریز کوئ راونډینګ اپ به څنګه کوئ تاسو چې په دې بټن به تاسو ډبل کلیک وکړئ داسې کلیک هغه چې کوم دې سمون چې کوم ډیسیمل سره راغلي ډیسیمل ټول ختم شو صحیح دی جی اوس ګوره ها د دې نه بعد یو کوېسچن راځي کوېسچن ذهن ته دا راځي که زه داسې پرسنټ ساین راولم څه شی راولم پرسنټ ساین یعنې که زه دلته پرسنټ ساین راولم نو هغه ګوره ماله مسئله جوړي په ایکسل کې موږ سره دا رول دی که زه دلته راشم ګورئ او دلته ما لیکلی یم چې 22% او که زه دلته راځم 22 مې ولیکو دې ځای کې دا پرسنټ ساین زه څنګه کلیک کوم داسې اټومیټیکلی 100 څه کوي 100 سره ملټیپلای کوي صحیح دی جی یعنی دې ځای ګوره ما 2 لیکلی او زه مې چېرې دا 2 دا داسې د پرسنټ ساین راولم چې زه څنګه دا پرسنټ کلیک کړم نو ټیک د پرسنټ سره راشي خو اټومیټیکلی 100 سره څه کوي هغه ملټیپلای کوي سیم از د کیس هیر ان دس پروجیکټ که زه دلته راشم ګوره دا پرسنټیج زه مې چېرې داسې زه پرسنټیج ساین هم راولم که زه دلته راځم څنګه په پرسنټ کلیک کوم نو اټومیټیکلی داسې څه شی راځي پرسنټ ساین راځي که زه دې ځای ته راشم یعنې دې ځای ته ګوره دې ځای کې دا کلیک کړی په دې زه کلیک وکړم داسې اټومیټیکلی دا 100 سره څه کېږي هغه ملټیپلای کېږي نو زه مې چېرې دې له زه څه طریقه څه جوګاړ زه برابر کړم چې داسې زه پرسنټ ساین راولم تاسو چې زه څه طریقې سره وکړم ګوره دا ټوله ویلیو به داسې سلیکشن وکړئ کنټرول 1 به د کیبورډ ووایي او دلته به راشي چې کسټم ته او کسټم د زیرو نه بعد به څه په انورټډ کاما کې به تاسو پرسنټ ساین واچوي دا کسټمایزیشن دی کې مختلف قسم کسټم تیارولی شو صحیح دی جی ما دې ځای نه اوکې کړو جی چې څنګه زه اوکې کړم اټومیټیکلی داسې پرسنټ ساین راشي بټ وداوټ اني ملټیپلیکیشن اوس هېڅ قسمه ملټیپلیکیشن ونه شو موږ صرف پرسنټ ساین پکار وو او پرسنټ چې کوم سمبل دی هغه دلته راغلی او وداوټ اني ملټیپلیکیشن نو دا چې کومه طریقه وه دا به تاسو ځان سره نوټ کوئ هغه نه بعد زه پوزیشن ته راځم پوزیشن اوس څه مطلب دی پوزیشن دا مطلب دی زه مې چېرې زه obtain marks بیس معنی یا د پرسنټ بیس معنی په دې سټوډنټانو کې چې کوم ټاپ سټوډنټ دی هغه د څه وکړي ماته د هغې ته د پوزیشن ورکړي چې دا ماته د وښیي چې دا په فرست نمبر راغلی چې کوم په سیکنډ نمبر الیجبل دی چې کوم سیکنډ نمبر مطلب ډیزرو کوي هغې ته دې ورکړي چې دا په سیکنډ نمبر راغلی چې کوم تھرډ نمبر هغې ته د تھرډ نمبر ورکړي نو دا پرابلم به زه څنګه سالو کوم دې دپاره موږ یو فنکشن دی هغې ته وایي رینک فنکشن صحیح دی چې رینک اصل کې معنی ده مطلب سلسله یو رینک اوسط یو مطلب یو سټیټس تاسو ته معلوموي څه معلوموي سټیټس صحیح دی جی د دې مختلف قسم څوک به په یو قسم مطلب دا رینک فنکشن به څوک په یو ځای کې په یو فار ایگزامپل په یو ایگزامپل به تاسو ته ایکسپلین کوي څوک په بل ایگزامپل ایکسپلین کوي زه درته په دې ایگزامپل ایکسپلین کوم صحیح دی جی آی تھنک دس از د بیسټ ایگزامپل دلته ران ګوره ایکول مې د کیبورډ ټایپ کو RANK صحیح ده رینک فنکشن ما آن کو سمې آن کو رینک فنکشن چې رینک فنکشن ما څنګه آن کو اوس ګوره ها رینک فنکشن به آن کې او دلته به راشي جی په دې کې به دا obtain marks سلیکټ کړي څه شی به سلیکټ کړي obtain marks هغې نه بعد به د کیبورډ نه مقامټه په سینټکس کې ګوره دا سینټکس دی او په دې کې موږ سره دا ارګومنټ دی په دې ارګومنټ کې موږ نه څه غواړي تاسو لیدلی شئ چې ګوره دا موږ سره ارګومنټ دی کاما د موږ نه غواړي کاما به د کیبورډ ټایپ کړي صحیح دی جی هغې نه بعد به ګوره دا ټوله ویلیو داسې کنټرول شپ ډاون ایرو سره سلیکټ کړي کنټرول شپ ډاون ایرو سره به دا ټوله ویلیو سلیکټ کړي او دې کې به یو مسله به موږ چېرته بعد کې ډسکس کړو او دا ما F4 سره تاسو به څه وکړئ صرف F4 سره به لاک یعنې ګوره دا ویلیو ما سلیکټ کړله صحیح ده F4 به د کیبورډ ووایي چې دا لاک شي او برکټ به کلوز کړي انټر بټن به ووایي اوس ګوره ها تاسو له پوزیشن درکړي څه به درکړي پوزیشن اوس ګوره ها دا یو د سکول ریزلټ دی یا یو د کلاس ریزلټ دی نو ګوره ما له څه شی راکړه ما له پوزیشن راکړو ما ته وایي چې دا سټوډنټ کم دی دا په 213 نمبر باندې دی زه ټوټل سټوډنټان معلوم چې ما سره ټوټل څومره سټوډنټان دي ټوټل دا 225 سټوډنټان دي او چې دغه پکې کوم سټوډنټ و د ده پکې 213 نمبر څه شي هغه پوزیشن صحیح دی چې اوس ګوره ها دا اوس مطلب موږ سره پوزیشن راووتو اوس دې کې موږ سره یو بل پرابلم دا دی اوس زه معلومومه چې را دې کې به اوس څه طریقې سره معلوم کړم چې کوم فرست نمبر باندې کوم سټوډنټ په فرست نمبر راغلی ادې ما ته فرست وښیي چې کوم په سیکنډ راغلی ادې ما ته په سیکنډ وښیي نو زه راځم ګوره تاسو لیدلی شئ هیر یو کین سی دس سټوډنټ ګاټ فرست پوزیشن ګوره دا به څه کوم داسې لږ به هایلایټ کړم چې تاسو سمپل پته لګي صحیح دی جی دې سټوډنټ ګوره چې کوم محمد الک دی
او د ګلروز وی دی د دې سټوډنټ فرست نمبر پوزیشن په 78% باندې فرست نمبر پوزیشن باندې دا راغلی دی نو زه وایم چې یاره زه څه طریقې سره وکړم چې دا ټول زه دې له یو اډر ته واړم چې یاره کوم فرست پوزیشن دی په فرست راشي کوم سیکنډ دی په سیکنډ راشي چې تاسو به دا ټول چې کوم پوزیشن دی دا به سلیکټ کړئ او دلته به ډایرکټ به راشي د ایډیټینګ ګروپ ته به راشي او په دې A to Z په دې کمانډ به کلیک وکړئ په دې کې په دې سارټ سمالسټ ټو لارجسټ باندې کلیک وکړئ او دا به څه کړي دا به سارټ کېږي چې تاسو څنګه سارټ کړئ تاسو به ډایرکټ پوزیشن درکړي چې وګورئ دلته به ته وښیي دا وګوره تاسو دلته ښیي چې ګوره دې لږ په 78% مطلب فرست پوزیشن اخیستی دی هغې نه علاوه دا وګوره 83% د سیکنډ پوزیشن راغلی دم 83% د ایگزیکټ دواړو سیم نمبر دی دم سیکنډ پوزیشن اخیستی دی صحیح دی چې او دې صاحب سره د ټول موږ له پوزیشن یو رینډم مطلب یو ایکوریټ فارم کې راکړل څه یو ایکوریټ فارم کې موږ راکړل یو سیکوینس کې اډر ته موږ واړول سیکوینس ته موږ واړول صحیح دی چې رقم کمانډ د لارې وشو دا د اسمالسټ ټو لارجسټ کمانډ د لارې وشو د دې ځای پورې زموږ چې کوم دا پروجیکټ دی دا د دې ځای پورې انف دی په بله ویډیو کې به په دې باندې موږ ګریډ معلومو څه معلومو ګریډ مطلب دا دی زما یاره چې کوم سټوډنټ دی چې کوم تقریبا د 600 نه چا باره مارکس وي هغې له ایکسلنټ ګریډ ورکړه صحیح ده چې کوم د 500 او د 600 په منځ کې چا مارکس دي هغوی ته سپوز کې ولیکه آوټسټینډینګ او دې سره راځه چې چا 300 یا د 200 نه مارکس کم دی هغوی فیل کا دا ګریډ به موږ دې ځای کې ورکوو هغې نه بعد د دې چې کوم بیسټ او زبردست آپشن دی هغه دی مرج فنکشن د لارې دا موږ مایکروسافټ ورډ سره لږ لینک کوو او د دې ټولو سټوډنټانو ته موږ څه کوو هر سټوډنټ ته به په یو کلیک سره د دې DMC تیاریږي اپا کې ډېر زبردست دی چې هغه کمانډ به موږ ایکسپلین کوو په دې کې چې کوم نیکسټ ویډیو ده هغه ده ریلیټډ د اف فنکشن سره اف فنکشن هم ایکسپلین کوو که دې ځای پورې چا چې څه کوېشن یو کین کم ان جسټ آن دس ویډیو تھینک یو سو مچ والسلام